يوندي علم عالم تيرشوي دي قفال الشاشي رحمه الله عليه زي قمر لتلم با ازبکستان کے پتاشقن کے داغا قبر دے اور یوزے کے یو لو قرآن شریف پروت تے اگے تسوک دن نہ پری دے خوال حمد اللہ منگے دن اور پری خود چابی راتا و دروازہ کو لو کلو ورن دا اگا قرآن شریف تے چے کم قرآن شریف حضرت عثمان رضی اللہ عنہ صحابہ و طویلی و پلاسی لکلے دا اگا دا زمانی دا لاس لکلے قرآن شریف دا پروت تے او دا دا کم دے کہ دا قرآن شریف پروت تے کولاو دے دا سی پشیشہ کے بن کرے دے کولاو دے مٹ قرآن شریف تے دا سی برای پخکول مزیدار کمرہ جو رکھ لے قالینون پرات دی نو ار چاہتے ہیں نکولاو ای خوباد چے ملمانی غیتا دروازہ کولاو نا غی سر خوا کے ما تے یو مرگری وے چے دلتے یو لوی عالم دے و دا آغا قبر دے و سر خوا کے مدرسر میں سوک دے وی قفالی شاشی رحمت اللہ علیہ نو ما خو بیا پی جند نو لارو دا آغا دا قبر زیارت موک خوا کے دا قفال شاشی دا سوک ابو بکر دے کنیاوا دی دبا جنندے جوڑو لے قفال قفل پاربے کے جنندے تا ہوئے زبردست لورو اور دیر خشتہ جنندے بجوڑے بازی لور پدی چاکوانو کی ماہری دا غد اللہ چاکوان دیر جات مشوری علاقہ دا پلان کی دا اللہ چاکو بازی پلرونو کی مشوری دا پلان کی دا اللہ رمبی یا دا پلان کی دا اللہ لور دا بازی لورانو پا خپل فن کے یو تجربہ ہے دا با جنندے جوڑو لے دیر قیمتی جنندے او غزمانم دا سوا چی دا بادشاہ خزانو تا با جنندے لگے دیں ارچا با کورونو کی غٹے غٹے جنندے دروازو تا والے نو دیں او دل دیر خشتخ کلے اعلی قیمتی جرندے جوڑے کنے چخم مضبوطی موی او بغیر دا دی چابین با بلا کلاوی گیمنا اسو کے کلاوی لیمنشی او سپکی می دے جوڑے کنے دا بادشاہ دا پارا چی دا بادشاہ لطوفہ کے اوڑا نو اخو دا دی زمانے بادشاہ نو پشانو اغین بیٹے مغشت نو دے قفال شاشی دا بادشاہ چے کم خاص سالے ہو اگل درخواست ورکا چے ما بادشاہ لے ہو قیمتی تحفہ جوڑا کرے دا او دا دا پخپل لاس بادشاہ تا پیش کول گوانا نو دلے یو میاش ٹیم ورک جس تابا میاش پس نمبر رازی حل کو بادشاہ لے تحفے روڑنے اب بادشاہ لے ورکولے چے دا بادشاہ با تحفہ خوخا شوا نو بادشاہ با پینام ورکاو دے غریب یو میاش انتظار رک چھے میاش پسے نمبر را گئے او دے لان نو دے پلین کے والاڑو یو یو کس بتا او بادشاہ لبے توفہ پیشکولا بے بادشاہ انام ورکو چھے توفہ بے خواہ شوا او چاہ با بادشاہ تخپل مقصد بے چھے سیب ماسر پلان کے ظلم کے زیادتی کہیں لکہ خپل عجت بے بادشاہ تا بے دا قفال شاشی وی بے دماغ نمبر را گئے یو میاش انتظار او بیا یو میاش پس چھے سار را لبنو نیم اروس کو میں پلین کے پہ انتظار تین رکھلا خوچے بادشاہ تا سنگ ورور سیدم دربار لگے دلے دیں او یو یو کس اجازت والے و رازی ویدے کے دربان اعلانو کو اعلانو کو چھے بادشاہ سلامت زمان دا علاقی فلان کے عالم اجازت والے و داخلے گی ویچے دے ہوئے نہیں بادشاہ تا اس ماں جرندی جوڑی کری دی زمان نمبر راغلے دی او ما دا خپل جنندی بادشاہ تا پیش کرے ما وی سیب دا ما جنندی جوڑی کرے دیر قیمتی دا پا بلا چابے نکولا ہوئے گی دا پا زور سوک نشی کولا ہوئے او سیب دیر سپک جنندی دی وی زمان جنندی بادشاہ راواغشتے و کتلے او دیر زیاد تعجب کیشو او ایز پیشم چی مالا بادشاہ دیر غٹی نام راکی دا کشیم دیر مزیدار جنندیم دیر خشتہ دی او چھے بلاس کے واقش تکتی دیکھے دربان اعلانو کہ چھے فلان کے عالم اجازت غواری او دربار تا داخل دل غواری او چھے دے ہوئے نوی بادشاہ دا ماجرندی او طرف تا کے خواہ دا او پخپل او درید چھے حضرت دے داخل شی رازی دے وزیران چھے او درید وزیران او درید دل چھے وزیران او درید المشیران او درید دل مشیران او سرا چھے کم دا بادشاہ نزدے جرنیلان دا فوج و پولیس والو ام ٹولو درے دل مجلس کے جسوم را خلق او ٹولو درے دل
دا قفال شاشی وی ویزه حیران شم چه خدای دا سوک دی مون یوم یاشت مخ کی اجادت غوخته ردی بی اجادت را آگئی مون سار را غلیو او توفه مراوڑی دا او دی را آگئی نیغ و نیغ بنیغ داخل شو مون سون پا طریقه بادشاہ تا ولانو چه سلاس مون را پی بادشاہ خپنش او دی چه را آگئی لکتوه چه دا بادشاہ دا پاس بادشاہ دی جوڑ دا سڑی دا خود دی بادشاہ نا غٹ باچا معلومی گی نہ تو بادشاہ مدرت فوج مدرت جرنیلان مدرت پولیس جرنیلان مدرت عام خلق مدردل اور بادشاہ سون عزت پر کو دادے آگا دروازہ کرا روان دے اس باندھے سور اور بادشاہ و تدی دینا والا دے او دالا سوک دے دا قفال شاہ شیوئی پی مالا کے دا پیسہ لو کر چدا سکار کوما چی دا سڑے چی دا بادشاہ والا کم عزت ور کو وطا دے دا دا چی کم علم زدر دا فن زدر دا زدر کول پکار دے کمال خود دیکھے رہے سونو تا بادشاہ عزت ور کٹولو تا ادھرے دا دا خورا دے بادشاہ دا پاسا بادشاہ دے دا خورا دا بادشاہ نو بادشاہ دے ارسوک چے دے دا معلومات کو مجھے دا تا کم انرز دا دے زاغ انرز دا کم ویچے سنگ راغے بادشاہ سلامت ادھرے دو دیر عزت خواہ کے پکر سے کینو دا ماجران دے یو ترت تپادش وای پاک امو خو یوم یشمخ کے نیٹے غیرہ سار را غریو قیمتی شی میں جو کڑے میں پیدان لشین کڑے زمانے ہنر لا پھیرو توجہ ور نکلا بادشاہ دا غڑر قدر ڈیر عزت اے ولو ڈیر توجہ اے ولا ور نکلا ڈیر نا منے ولا ور نکلا ڈیر وت پسینہ لاس کے خو ڈیر وت سر ٹٹ کو او ٹول مجلس کے جسمر وزیرانو ٹول وت سر ٹٹ کو بس ماوی پتندر دے اجران دیولا پتندر دے دا فنولا داس دا کول پکار نی اسڑے سنگ لا ہوا تھا ماتا پوسو گنا سو کو ودا دے علاقے عالم دے صاحب دا مشر عالم دے مشر قاضی صاحب دے مشر عالم دے دیو زان تو چے قفالا چے بادشاہ سرے دون عزت تے نو خدے سر بے سون عزت کہ دا دنیا وزیران سر عزت تے چے رب العالمین سر بے سون عزت چھے دے فوجان و جرنیلان و سر قدر دے چھے اللہ سر بے سونا قدر او چھے دا ٹول مجلس و دا پاسے چھے فرشتے بو واقعی واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زنم عالم نا طالب یادیں وی چھے طالب علم دا دین طالب پا کملا رزی نو فرشتے و ذر غوڑائی ان الملائکہ لتدعو اجنحہ فرشتے و زر ایک دریزان لے طالب العلم دو معنی یہ دی خوشحال دی دا طالب نا دو نا خوشحال دی چی و زر ایک دی یا دا طالب دا خوشحالولو دا پارا چی دی خوشحال شی و زر پزمکی گی دی طالب لدو نا مرتبہ دا نو چی فرشتے عزت کی دا طالب نو دا مولا بسونا قدر دا شاگر دون عزت تے نو چی دا چا پسی نکی دا قرآن و سنت علم پروت تے چی دا غب دا خدای پنی سونا عزت تے افسوس دا مارونو دا خدای پنی دا عالم قدر دا فرشتو پنی دا عالم و دا حافظ قدر دے او چی دا چا پزلکی مسلمان پزلکی دا قرآن او دا پیغمبر قدر پروتی دا آغا پزلکی وم دا عالم قدری او دا جاہل مسلمان پزلکی و قدر نی زکا لکل دیر پسوچ کے پریوزم زویما ویم یہودیان دا خپل دینی مولا دیر قدر کئی ربی وطا وی دمر قدر یہود دا خپل مولا کئی دا آغا مخ کے سر نوچتا ہے سر ٹیٹا ہے عیسائیان د خپل پادری د خپل راہب دون قدر کئی جی دون دا پلار نہ کئی ولی ویدا زمان دا مذہب مشر دی مجوسیان د خپل آتش کدے والا چی کم آتش کدے تناستے دا آغا مخ کے سر نہ پورتا کئی ولی دا زمان دا مذہب مشر دی پارسیا افسوس زمان پا مسلمانانو باندی نہ زمان مسلمانان د خپل ملاخ پے ہوئی نقطے پا گرو باز اولی تو چل دغا خلق اگا پا باطل دی اگی پس شیطان ندی لگی دلے زمان دین پا حق دی پس شیطان لگی دلے شیطان نند مسلمان پزلکی دا آچائی دا مولا پس ششابا دکی دا سی وڑی وڑی نکتی دی اگر روباسا غلطے خوشتا کنا دینا خوشتا کنکار نشی کولی دا روباسا شابا خلقو توایا
چې خلق په مولا اعتماد ختم شي د خلکو په مدرسه اعتماد ختم شي چې په مولا د خلکو اعتماد ختم شي په خپل به ملم نه کوي بچی باندې به نه کوي د مولا به قدر نه کوي دین به ختم شي دین ختم د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم مشن دی دا دی ختم شي نن په دې سوشل میډیا تاسو ګورئ څومره خلک بل سنیش تا امولا دا امولا دا اغا عالم دا اغا عالم دا اغا قاری دا اغا قاری دا دنیا خطه دا چر تا یو حافظ سیب با ما شمرا گیر کری اقل بوتا خی وی بے نری پکار واد دادا والو مخالفه حافظان اولا پکار چی خبل با ما شمرا نوی اصلا دیو تا اقل خی لیکن یو حافظ لگیا شو ما شمی و پا سوشل میڈیا پا دی موبیل آغا پرچار شروع شی کنا او دی ماری خیو گوره کن ظالم تا او شاگر دی لاغیر کرده دی او گوره ظالم تا او شاگر دی لاغیر کرده او پا دی سکولونو که ولی بی خوباسی علاوڑی که قسم پا خوده علاوڑی که او پا شای دبای او لاس علاوڑی که او پا دی چکو یا ایسم نشتا